الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. آمنت بالله صدق الله العظيم. जिस दौर पे नाज़ाती दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। जिस दौर पे नाज़ाती दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। मोदी गलिया आईने में पर्दा न देखा सीने में, जी ऐसा लगाया जीने में कि मरने को मुसलमान भूल गए। दरूद शरीफ हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या रब्बि सल्लि व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन किराम, द ज़िल्ला सवाबे द गाड़ मनारी द मस्जिद नमेरा व गेर चापेरना रागलो मुसलमानानो मुवहिदीनो मशरानो कशरानो स्पिनरोबो हमजोलो, नन मुंगा तासो द खपल यो मुसलमान औरोर आसिफ इकबाल मरहूम पयात की द अल्लाह पदे कोर की राजम शिवियो च द कुरान और सुन्नत यो सो खबरियों को अल्लाह मुंगो तासुलम दुनिया व आखिरत पागी सरख कुले की और जमुंगो उस्तासु सरसरा अल्लाह दे प्रोग्राम अजर व सवाब दे मरहूम ता कबर तो रसूले की। जमा इज्जतमंदो दुनिया ता रातलल दाप नंबर दी, खुद दुनिया नतलल दा बे नंबर दी। दो दुनिया नतलल
دا یقینی او قطعی دی. دا لازم نه ده چې یو سړی به بوډا کیږي او هغه به بیا مري، یا به دې بیمار کیږي او هغه به مري. پښتانه وایي د مات منګي په مخ کې روغ منګي ډېر لاړل. قرآن وایي ومنکم من یتوفى من قبل. بعض خلک آغا د بوډاتوب نه وړاندې ځوانۍ کې دنیا ته خیر آباد وای، څوک ماشومتوب کې دنیا ته خیر آباد وای. اے دنیا کې پاتې کېدل نه پیغمبر لدی، نه ولی لدی، نه بزرگ لدی، نه خان لدی، نه بدماش لدی، نہ صدر لدی. ہچ چالا دنیا کی پاتے کے دل نشتا. اے وی دا سی رشتیا راتا ہوایا چی اڑو دروغ پکی نوی، او وی دا سی دروغ راتا ہوایا چی رشتیا پکی نوی. وی دا دوارا مرگ دے، مرگ دا سی رشتیا دی کہ دروغ نشتا. ټول دنیا منی مرگ دے مرگ دے، خدا سے دروغ دی چی رشتیا پکی زکا نشتا. چی زم منم چی مرگ دے، تم منی چی مرگ دے، نہ تور لتیارے کے او نہ زور لتیارے کو. اوے آغازی چی مرگ یادے مونگلا آگے کی مونگا مشغول یو گپے لگو. ادیره کې مونږ او تاسو لا مرګ مخې ته دی. اے د مړي جنازې له راغلیو خنداګانې کو. داسې ده که نه ده؟ راغلیو جنازې له کو خنداګانې. دا کم مسلمان چې د مړي قبر کنلو له تلی دی دی دلته خنداګانې کوي. هغه څوک چې قبر له تلی دی جنازی سرا اغال تا خنداگانی شروع کری دی. اللہ اللہ چی آکم زید جڑاو، آکم زید عبرتو، کم زید اللہ دی یریو التا مونگا خنداگانی شروع کری دی. ودا اللہ بندہ ستا دے ہنگ بکل راوی خیگی، تستا پزڑکی بد احکم الحاکمین. اللہ جل جلالہ یرا کل رازی تپا دیرکم اللہ نون یری دے. تا دا مڑے پخپلو لاسو علام بولو قبر کی دے اس پارلو بیام ستا پزڑکی دا اللہ یرا را نغلا. دا دمر سخت زڑو. اے زما عزت مندو مرگ دارات لن کے دے، نہ ز بچ کے گم نہ ت بچ کے گی. اللہ رب کریم فیصلہ کرے دا وما تدری نفس بأي أرض تموت. اللہ وی ما دا ہر چاد مرگا غنیٹا پٹ سات لیدا ہچا تا دا پت نشتا چیز با کلم رما دسن بم رما کمزے کے بم رما وما تدری نفس بأي أرض تموتا. دا مرگ پتا ہچاتا نشتا ہچاتا اللہ دا علم ننے ورکڑے. خو مرگ رات لن کے دے یقینی دے قطعی دے دے مرگ لا تیارے کول پکار دے. آغا تیارے دا دے چدی زندگی کی اللہ جل جلالہ سرارو غو کا.
اللہ پخلا کا خپل عقیدہ د قرآن برابر کا خپل اعمال د پیغمبر په نورانی طریقو باندې برابر کا خپل اخلاق پیغمبری اخلاق کا کردار پیغمبری کردار کا معاملات پیغمبری معاملات گرزوز کاللہ وی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اللہ وی زما بندگانو زما منن کو تاسو توے ماک تاسو نقش قدم د چاپ ستل الغواړینو فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ زمال پیغمبر تمام زندگی کی تاسلاخ کل نمون پرتدا صحابہ کرام خاندی گپ لگئی یو خزمون خاندادا دا سی خاندو چی پا بل کلی کم زمون خاندا خلقوری یو دا صحابو خانداوا ساده خانداوا دا اللہ حبیب روتو صحابہ کرام دا سلگ خندائے کڑی دا دا اللہ پیغمبر ولی خاندے ولی پولیس رات بانے واوڑی دے ولی دنیکو اعمالو تل درنشوا ولی دا اللہ دیدار موکو اسم لاند شوینو اکثرو ذکر حازم اللذات الموت اے امتا آغا شیر دیر یادوا چی آغا تمام خوندنا حزمی چی آغا مرگ دے آغا خنداگانی ہیرئی آغا خوشحالی در نہیرئی اکثرو ذکر حازم اللذات نن معمولانا مرگ ہیر دے اجی سیبنم مرگ ہیر دے صدر و بادشاہ سیبنم مرگ ہیر دے قاتل لگیا دے قتل قیدنم مرگ ہیر دے شراب خور لگیا دے شراب اس کی دنم مرگ ہیر دے زناکار لگیا دے زنا قیدنا مرگ ہیر دے غل لگیا دے غلا قیدنا مرگ ہیر دے بلزم کا پردیزم کو پولا لاند قیدنا مرگ ہیر دے بل مسلمان سرا ظلم کے وہی آٹکوی آدنا مرگ ہیر دے اے دا اللہ بندگانو مرگ مہیروئی مرگ مہیروئی حدیث پاک کے رازی وی دا مرگ دے انسان پسی دا سی گرزی لکا سنگا دا سرا رزق گرزی دا مرگ ناخلاس دا نشتا دا مرگ ناخلاس نشتا اللہ وی قل ان الموت الذی تفرون منه فإنه ملاقیکم اللہ وی او زما بندگانو آغا کم مرگ نا چی تختی دائی ندیویلی چی تمندکنو مرگ بتاپس شاتر روانی نانا فإنه ملاقیکم پکملارا چی منڈی وحینو مرگ بدر تا غاڑ غٹی مخیتو لاڑوی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اللہ وی مرگ عرضے کی تارئی سارے مرگ نخلاص نشتا
ایو سڑے وی فَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا الْفَيْتَ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ وی دا مر چکل اخپل پنج پستا پسین بانے کی دی بیاد ندم پکارے گی نرے تاویز پکارے گی نزک اللہ وی کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق سبحان اللہ وی کلا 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 طول عمر بستا دا زوانی نوی طول عمر بستا دا خانی پزور وی طول عمر بستا دا خانی پزور وی یارو دکی گئے ما طول عمر بستا دا خانی ولی زما په خبره نه پوهیږي ستړی زیمه چې روزانه یو دو درې بیانونه خبره تاسو خلوله تعالی اچولی دي ټول عمر بستا دا ځواني ټول عمر بستا دا خانی ټول عمر بستا دا نوابی ټول عمر بستا دا صحت وکړ خانی کلا کلا دوکنشی گورا دوکنشی پدے مال دوکنشی پدے خانے نوابے بانے دوکنشی پدے خپلے پنازوانے بانے صحت بانے دوکنشی دے خپلو مٹو بانے دوکنشی دے پیسو بانے دوکنشی وی کہتا تا سیٹ جی کہ ایک ایک سے 10 کیجئے آیا ملک الموت کہا بس کیجئے انسان لگیا دے یو یو جمع کاچ لشی لس نور جمع کاچ شلشی شلو سر شل نور جمع کاچ سلویخشی وی آیا ملک الموت کہا بس کیجئے دمر فرشتے سلام واچلو ترکم بجمع کول کے کلا اذا بلغت التراقیہ او شراب اسکن کیا لگ خوا رکنا او قاتلا چد بل وینا تویل خوا گنا راوار وکنا او ظالما چد بل جیدات قبضہ کے لخو قرآن تا مخک کنا او بالمازا چی اللہ سر دیک چی کڑی دوران کڑی دل گروغ خوکا کلا ایتو خونن شراب اسکلو کی اختی نن ڈمی گڑولو کی اختی نن جوارے کی اختی اللہ وی کلا کلا دا سے ندا اذا بلغت التراقیہ اللہ وی چکلا دا روح دے مریتا ارسیگی وقیلا وقیلا مجهول سے غیر اوڑی دا علماء ناسی وقیلا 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 خلق چغی کی خزم چغی کی سڑیم چغی کی خپلم چغی کی پردیم چغی کی دا ٹولو مر ڈمی گڑولی دی ٹولو قتلو نا کڑی دی شراب اسکلی دی بالمازے کڑی دی دا خلقوی نا حق وینا توی کڑی دا ٹولو مر خلق پریشان کڑی دی وقیلا وقیلا من راقنا اگر دو علماء توجیحات نکم خواہ
وقیلا علا مولانا سے براولا مفتی سے براولا حافظ سے براولا وقیلا من راکن علا سکراولی چی سورت یاسین ورطوئی وظن انہو الفراق اسے عقل کار شروع کو اس عقل سر ترالو چی اس دنیا نا روان ما والتفت الساق بالساق الى ربک یومئذن المساق اس دے ما بعد دے کاکا دے مردہ دایو پنڈے بلی سرا لگے گی لا سنم خوزے را خوزے الى ربک یومئذن المساق اس دے رب لطلل دے اس پہ صورت یاسین ویلو بانے نخلاسے گے اللہ وی ولی وی فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى اللہ وی نے زما توحید من لے نے زما نبی رسالت ملنے رے آجی ٹولو مرید اللہ دشمنی کڑے دا ٹولو مرید قرآن دشمنی کڑے دا ٹولو مرید حق پرستو خپی وغلی دی ٹولو مرید اللہ خپا کڑے دے دا اللہ دین نے مخڑو لے دے دا اللہ کتاب نے مخڑو لے دے قرآن اوریدو لا تیار نو جماعت تراتلو لا تیار نو سے روزیت لولو تیار نو چیلی سلور میاشتو تیار نو خوڑمی گڑولو تیارو پا کنجریانو بانے پیسی وشنولو تیارو آجی لری لری تلولا خود دنیا حاصل اولو دو پارا تیارو ولیکن کذب وتولا ثم ذهب الى اہلہی یتمطوا اللہ اللہ خپن شی زمون دا ترتیب دے ٹول دے معاشریو نبا منس کو نبا درس منو نہ جماعت تگورو او چی اللہ مورونی سی چی دا کم سڑے ٹولو مری یو روپے جماعت کے ندا ورکڑے یا ورد چرتا قرآن لنے راغلے خوچی اللہ رونی سی علوی وسوال ختمونو کئی علا سلویخ خروجی والا سلویخ کسانونی سی عجیبا عجیبا نخریدی دا خلقو کا علا اس دی گناہ پاخا کئی آغا جماعت لم دے گیا ہوسا دی جماعت لا مدرسی لے ہوسا جی دی مدرسہ کی سکاری چی منگے اوکو دلیس دا اللہ کی وسی اللہ نخ کئی ان بطش ربک لشدید دا اللہ نیول گورا دیر سخت دی نن اللہ وقت در کڑے رے عمر در کڑے مانا مخی مولانا اجاز سے بڑیر قیمتی خبرے ہو کی چکلے یو سڑے دنیا نا ایمان سر لاڑو کل عقیلی و عمل سر لاڑو اغین بعد پسمندگان اغا پس دعا کئی اغا رسیگی ثواب لیگی اغا رسیگی پا مالی عبادت کے دو امت اتفاق دے چی رسیگی البتہ بدنی عبادت کی شوافے منکر دی احناف غمنی چی رسیگی برحالا پخپل سے بحث دے خوچ یو سڑی عقیدہ بگڑ دا اعمال داسیو اللہ دے مونگ دا داسی مرگ نو ساتی وے آمین نبی علیہ السلام تحشرون علی ما تموتون یہ خطرناک خبرہ تحشرون علی ما تموتون اے امتا پکم حال کی چی مرگ راگے قیامت پورد باغا حال کی اللہ تپاسے گے اے شراب اسکن کیا پا شرابو کی مرشوینو قیامت
قیامت پورز بشرابی پاسے اے غلا غلا کی مرشوینو قیامت پورز بغل پاسے اے بالمازا بالمازی کی مرشوینو قیامت پورز بالمازا پاسے نو اے منز گزارا که منز کی مرشوی قیامت پورز بمنزنو والا پاسے اے قرآن وین کیا کدی حال کے مرگ راغے نو قرآن بدی ترخ کی نیولے ویو دا اللہ دلبار تبروانی یو زما دا عاجز وصیت ووری سفر تاسم کوئی مونگم کو دا خبر دا زلپ تختی اولی کا نورو ملگرو لے موکا ذکا مونگ با اللہ دا بندگانو خیر غورو بیا پا بندگانو کی دا اللہ منون کی مسلمانانو بخیر غورو صحیح دا کر دا گورا تاسو مون طول ویو چی دا گاڑے جنازہ را ویو کنو ویو گاڑے سشیرے جنازہ را پا جنازہ کی سوک سندری بیا ناوری کاوری تاسو کلی کی خلق جنازو کی سندری آوری تو خوی چی گاڑے جنازہ را نو سندری پکی والی آوری اے دیر خلق ملی دلی تاسو بملی دلی ایکسیڈنٹ اوشی ٹیپ سندری لگی دلی یو دو واضح خلونی ولی سمو خیال ہے قیامت پورت بدے مولا پاسی که ڈم بپاسی پزور وائے دے با ڈم پاسی ما دیر خلق لی دل شراب و نشک مڑشو ما دیر خلق لی دل غلا کے مڑشو چرتیانو ما دیر خلقو لیدلا چی ایکسیڈنٹ کڑے دے او سندرے لگی دلی دی خلق مڑی او ٹیپ لگی دلی نور خلق آوازو کئی دا اللہ بندگانو دا ٹیپ خور اللہ بند کئی سمرا نازک حال سمرا نازک حال دا مرگ اس پتا نلگی اس پتا نلگی بس مرگ اچانک راتلن کے دے اچانک راتلن کے دے دیل تیارے ہو کا دیل تیارے ہو کا پدے پدے با اللہ جردر کئی اصحابی راغلے ہوئی دا اللہ پیغمبرہ قیامت بکلوی قیامت کلے دا اللہ حبیب خپا شد تو سا قیامت تا پوسونا کے سا قیامت دے پا مخا کڑے رے نو دا اللہ حبیب خپا شو غصہ شو وی وما عادت لها سا تیارے دے ورلا کڑے اگا پوئی شو چی دا اللہ حبیب زما پدے تپوس خپا شو اگا صحابی دے قرآن سرا سنت دا نبی سرا تعلق دے اوی ما عادت لها الا حب اللہ ورسولہ اے دا اللہ پیغمبران منزشتا نہ روجشتا نہ تلاوتشتا نہ ذکرشتا حسرا سر نشتا خالی جولے روان مخو الا حب اللہ ورسولہ بس صرف یو خبر رچ زما زڑپ کے دا اللہ و دا رسول من دا سبحان اللہ دا اللہ حبیب وردوئے مبارک شاہ المرء مع من احبا توجہ دا المرء مع من احبا دنیا کی چرچا چا سر منوی قیامت پرز باغ سر ملگریوی او زماورو راستہ منا چا سر دا کہ دنیا کی دے منا بدماشانو سر قیامت پرز بے ملگرے کہ دنیا کی دی منا قاتلانو جرتیانو سر قیامت پرز بدیاغ ملگریوی کہ دنیا کی دی منا صدر و نواب و دو حکومت اقتدار و کرسی سروی قیامت پرز بدی خلق سروی
او که دنیا کې پردو خود سره مینوي او هغه سره یو ځای کېنې پاسې نو دا مه وایه چې زه به نیکانو سره شم الله وی وامتازوا اليوم ایها المجرمون اللہ وی قیامت پر ورځ به آواز کوم چې اے مجرمانو اے ظالمانو اے زما دشمنانو اے زما د رسول دشمنانو او زما د کتاب دشمنانو او د جماعتونو دشمنانو او د مدرسو دشمنانو او د کتاب د درسونو دشمنانو او د حق پرستا علماء و طلباء دشمنانو وامتازوا اليوم ایها المجرمون اللہ ویلر شی زماد نیکانو بندگانو در ڈلنا زلال شاہ چه چاسر دی مینوا ننداغ پا صف کے ادرے گا اللہ دی زمونگا استاذ مینا قرآن سر پیدا کی د نیکانو سرا علماء سرا صلحاء سرا د اللہ دوستانو اولیاء سر دی اللہ زمونگا مینا پیدا کی گورا د دنیا دا زندگی بے وفا دا بے وفا دا نیمگڑے دا نیمگڑے دا نیمگڑے دا بادشاہان پا نیمگڑی ارمانونو دنیا نلاڑا پیغمبرانم پا نیمگڑی ارمانونو دنیا نلاڑا زما پیغمبر ہوئی گورا زمارا پیغمبر ارمان لوددتو انی رأیتو اخوانی وی زړه مې غواړي خیال مو دی زړه مې غواړي چې زه خپل ورونه وګورم دا ورونه دا مونږ تاسو بې غیرته یادوي ټول پکې یو زما پیغمبر ارمان کړی لوددتو انی رأیت اخوانی ارمان مې دی چې هغه ورونه مې وګورم صحابہ ورتوی ولسنا اخوانک یا رسول اللہ مونگ دیرونا نیو وی انتم اصحابی انتم اصحابی انتم اصحابی تاسو خو می صحابہ رونا می سوگ دی چه اس ندی رستو برازی زمونگ استاسو در آتلو د کتو ارمان چا کڑے اسی مونگ لڑیر شرم رازی زما پیغمبر زما دا کتو ارمان کڑے رے ارمان دا کتو خلق داغا چاکے چی ورسره مینوی زما دا پیغمبر ما سر مینوا دا سرا کنا لگ بزان پدی مینا تلو زما دا پیغمبر مینوا کنا تاسو اگو رے یو تجربہ کو تاسو کی چی دا چاچا دا اللہ را پیغمبر سر مینوی لگ لاسونا دوارا اوچت کئی داسی کتا کوئی بناخا اوچت کئی دا لاسونا اس دا لاسونا دوارا راسی پا سر لکی دے دوارا او راسی رو راح کتا کوئی رازی راسی بسم اللہ ہوئے رازی لگ لاس کے سرا لکنا بس که چالاس کے سرا خود دم دا اللہ را پیغمبر سر مینشتا او کرا نغلا وَيْتَعْصِلْ إِلَهَ وَأَنْتَ تُظْهِرُ حُبَّهُ تعصل الإله وأنت تظهر حبه هذا لعمري في القياس بديع لو كان حبك صادقا لأطعته فإن المحب لمن يحب مطيع وی دا اللہ نا فرمانی کے دا اللہ دا پیغمبر نا فرمانی کے او دعوے کے چھ زما اللہ سر مینا دا زما رسول سر مینا دا
وی کستا دا مینا رشتی نوے نو تابیداری کڑے وے ولی سوچ چا سر مینا کے داغ تابیداری ضرور کے آغ سر مینا دارا چھ داغ خبر منے نن مونگو تاسو ټول مسلمانان پخلو بانے داوی کو چھ زمونگ اللہ سر مینا دا زمونگ دا اللہ پیغمبر سر مینا دا خو مینا دیتا نوی چی روڈونا بندا وادا مینا پزور وی روڈونا بندول پیغمبر سر مینا لگ پزور وی روڈونا بندول پیغمبر سر مینا پردی گاڑو شیشی ماتول پیغمبر سر مینا پردو گاڑو لہورنا چول پیغمبر سر مینا حکومتی عملہ کو اشارو تا نقصان رسول پیغمبر سر مینا پردے پلازیو تا غورنا چولو داغی شیشی ماتول پیغمبر سر مینا لو کان حبک صادقا لأطاعته فإن المحب لمن يحب مطيع تابداری کول دا مینا دا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اللہ وی مینا تابدارے کے انخددا فمن ادعا محبت اللہ وخالف سنة رسوله فهو كذاب وكتاب الله يكذبه چاچ دادا ودا چی زما دا اللہ سر مینا دا خدا غپ زندگی کے دا پیغمبر تابداری نشتا دا دروغ جندے بل سڑے ورطا مگور دا زیمو داتے بل سڑے ورلا مگور چی پلان کے مون خو چې د جنت آیاتونه راشي نو ځان مو ولڅ یا خو ما یاد او چې د دوزخ آیاتونه راشي مخکې نه مو ول سړی کتلی چې دا خو هغه پلان کې یادې نه داسې مو وایا ابن ابي ملیکہ رحمہ اللہ تابعی دے مشکات کی حدیث نقل شوه رتنا او ما دا حدیث د دیر شو صحابو ناوریدلې ده کم صحابی ته به مې مخې راتلمو حدیث به راته ویلې هغه به جړل وی زه خو به منافق نه مچلته زه خو به نه او ګود حدیث ده غسیل الملائکه سیدنا حنظله رضی اللہ عنہ را روان دے چغے وہی جاڑی او نافق حنظلہ اے حنظلہ منافق شوی سمرلوی خلق سمرلوی سوچ سمر خطرے خبریں گئی منافق شوی سیدنا صدیق اکبر مخلارالو قربان حنظلہ سوے دا سوے وے صدیقہ دا اللہ پیغمبر سر ناسیو یو شانت ماحول جنت مخدرے جہنم دے دا اللہ رضا دا اللہ خبری دیو شانت حال زڑکے درد رازی یرا الہی خوف خداوندی راغلے دے چی مجلس نپاسا کور تلار شو خبری حالات بدل شی صدیق اکبر وی حنظلہ غم دے ما سرم پیدا کو کہ دیشی ابو بکر ملایاذ باللہ دا چرتا منافق دی آغا لوی سڑے موتا چرتا ویلی دی نجیز خو مولا سے بھی جیز مولانا سے زو حاجی سے بھی ما زو امیر سے بھی ما مجاہد سے بھی ما فلان سے بھی ما اے امتا وارا دا حنظلہ نبلوی لاسو کی مخ کے راشا دا صدیق نبلوی لاسو کی صدیق آغا سڑے رے دا ٹول دنیا دا دین کرزدارے دا او دین دا صدیق کرزدارے سبحان زما پیغمبر وی
چا چې ما سره نیکی کړې ده هغه ټولو له مې بدلې ورکړي دي، ټولو له مې ورکړي دي. یو صدیق دی چې د ده بدلې نه دي پوره شوي، دله به الله قیامت په ورځ د ده د نیکو بدلې ورکوي. سبحان الله. صحابه ټول ګلونه دي، ټول ګلونه دي. بای لڼ واوره صدیق اکبر علی المرتضی کې دا فرق دی چې علی المرتضی ټول عمر د پیغمبر په کور کې خوړلې ده، پیغمبر لور ولا ورکړې ده، او صدیق هغه سړی دی چې ټول عمر په پیغمبر خوړلې ده او خپل لور پیغمبر لا ورکړې ده. اسانه فرق دی. صدیق وای ما سره دی غم پیدا کو، ما سره دی غم پیدا کو، ما سره دی غم پیدا کو. صدیق د الله په پیغمبر ګران دی. سړی رالو وی د الله حبیبا تا باندې څوک ډېر ګران دي؟ نبی اسلام وی عائشہ. سبحان الله. عائشہ وی جی سړو بارکه تپوس کوم، سړو بارکی وی ابوها د عائشې پلار را باندې ګران دی. څومره لویه خبره. حاجی ابوبکر صدیق وی ما سره د فکر پیدا کو، زه چې ځو نبی علیہ السلام ته دواړه رالل جاړي د الله پیغمبر. حنزله داسې وی ما کیم دا صورتحال دی، تاسو سره چې ناستو داسې خبرې دي چې کور ته لاړ شو داسې. د الله حبیب وی شکر دی چې زما په امت کې الله داسې خلق پیدا کړي چې دا احساس ور سره شته. اے صدیقه واورا، اے حنزله واورا، دا کم حال کې چې ما سره ای که داسې حال کې کورونو کې وی نو عرش نه به فرشتې راشي او تاسو سره به لاسونه میلاو کی. سبحان الله. او شتری امت کې داسې خلق ښه چې فرشتې به راتلی او لاس به ور سره میلاولو. پیژنئ عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ بیمار دے، بیمارے کی شاگرد توی خادم تا وی یو خبر در لکوم خور امانت دا کزو دا دی بیمارے نا روغ شما نزما پا جوان بچاتا نوے او ایک مر شما زما دا مرگ نباد بیاوایا فاما بنعمت ربک فحدث. دا خود اللہ نعمت دے. شاگر متوجه شوی قربان استاز ویا و اے بچی واورا کلنا چی ما کلمه ویلی دا اسلام میں من لے رے قرآن میں من لے رے دا اللہ دا پیغمبر خوال راغلے ما پا مالا دا سی ورز ند تیر شوی تردی دما و تردی محالا مگر روزانہ اسمان نا پرشتہ رازی و ہر ورز ما سر لاس ملاوی. سبحان اللہ. دا سی خلقم دے امت کشت. نو بہرحال مرگ راتلون کے دے دا اللہ و دا رسول تابیداری زان سرا قبر لیوسا ایمان زان سرا یوسا دا نیکو آمالو خزان زان سر یوسا. اے بندہ دا اللہ دنی خلقو دعاگانی زان سرائیو ساداسی زندگی تیرا کا چی سبا مڑوے خلق در پسلاس پرتکی وی چی پیدا شوی تا جڑل خلقو خندل، چی پیدا شوی تا جڑل خلقو خندل نو دا سے مڑشا چت خاندے و خلق جاڑی بدل خپورکا تا پیدا شوی چغی دیوالی خلق مبارک کولی مبارک شا نو دا سے عقید راولا دا سے اعمال جوڑ کا چی سبا تا مڑی خلق در پسی جاڑی اوخ کی توئے ہوتا دمر اعمال اوڑی وی چیتا دا مرگ نا بعد آگی اعمال لا خوشحالی گی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا. اللہ وے بندگانو ایمان زان سر روڑا
نیک اعمال ځان سره راوړه جنت الفردوس بدر کوما لوی نعمتونه بدر کوما د جنت حوری غلمان بدر کوما داسې نعمتونه دي کله الله صفت کوي نو لنډو سره را ختم کی و اذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا الله وی جنتی کت جنت کی خپل محل گورے خپل خدمتگاران گورے نو داس بخکاری چې د هر جنتی ځان ځان لیو بادشاہی زندگی دا اللہ دې نصیب کی اور قربان د شیخ القرآن علیہ الغفران اللہ اللہ شیخ القرآن رحمہ اللہ بدرس کی وی چې اللہ قیامت پورز میں او بخی او جنت تمی بوت لے کی اللہ دے او بخی او اللہ دے جنت ورت نصیب کی ٹولو اے آمین وی اللہ وی چی محمد طاہرہ رحمہ اللہ سغواڑی جنت کے سغواڑی وی زی مربا دا بندگان دے راتکین وچی جنت کے والا قرآن بیان کما سبحان اللہ وائی دا قرآن دا سمینا دا قرآن دا سمینا اللہ دا مینا منگا و تاسو تم نصیب کی ما چکم آیاتو نویلی رب العالمین وی یہودیانو لوی لوی دعوی کو لے کر مونگا لن يدخل الجنہ الا من کان ہودن و نصارا جنت تب مونگا نحن ابناء اللہ و احباؤہ جنت خود مونگ دے شیعگان ہوئی کنا وی مونگ با دا جنت پا دروازہ و لڑیو دا سنیان برانے یوم جنت نزی استا سرونم ویلیو چی لن يدخل الجنہ الا من کان ہودن و نصارا تلک امانیہم تزماد پیغمبر گستاخی کے توے چی اللہ کبھی کبھی جھوٹ بولتا ہے در شیعگانو عقائد دی وی اللہ ہم کل کل دروغ وی الایاز تو پدی عقیدہ جنت تزے تا زماد ابو بکر صدیق سر دشمنی کے زماد عمر فاروق عثمان ذوالنورین سر امیر معاویہ سر دشمنی کے او قربان دا خپل ناسونت خطبہ دا بے علم مولیان دیم امیر معاویہ پس خبری شروع اللہ خبر یہ امیر معاویہ اگر شخصیت دے چکلا مکہ آزاد شلا او ہندر آلا ایمان راوڑی دا اللہ حبیب توئی اے دا اللہ پیغمبرہ دا امیر معاویہ مور دا وے دا اللہ پیغمبرہ قسم پا اللہ چلا ایمان میں نو روڑے ایمان میں لا نو روڑے پدی مقدس مکہ دا ٹولنا بدترین انسان چیزا ما بدی شو الایاز باللہ تاسوئے نن ما ایمان روڑے دے ما قرآن منلے ما تد اللہ رسول منلے پا مقدس مکہ دا ٹولنا زیاد میں تخوخیو تاثر میں مینا دا زما پیغمبر جواب واورا وی والذی نفس محمد بیدی و ایضا لکم وی واورا اے ہندا تر قیامت لے داخلک واوری زما محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پاغا ذات بانے قسم وی دا کم ذات پلاس کی چی زما سادا چی پٹول مقدس مکہ بانے دا ٹولو نزیاد چی زما مینا و محبت دے آغا تا سر استا خاندان سر لے سبحان امیر معاویہ دے خاندان کے نو عجیب حال لے تب زما دا صحابو دشمنی کے جنت تا اللہ دا صحابو دشمن جنت تتلے پزوروی جنت تتلے نشی نو اللہ وی یہودیانو تا اعلان دا مباحلی دے تویز جنتی ما من خو اللہ نا جنت غارو اللہ وی قل یا ایوہ الذین ہادو
إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس اللہ یو دنیا والا و یہودیانو تاسو چې مونږ د الله دوستانیو او جنت خو زمونږ دی نو فتمنوا الموت نو مرګ غواړه کنه